نبی جانان دلته وی خل عربی نبی جانان دلته وی وای خل عربی نبی جانان دلته وی او رحمت عالم د سبحان دلته وی خل عربی نبی جانان دلته وی وای خل عربی نبی جانان او رحمت عالم د سبحان دلته ده کل عربی نبی جانان دلته ده وای کل عربی نبی جانان دلته ده دا د مدینه منوره سور عظمت لري دا پخپل غیګه کې خاتم د رسالت لري دا پخپل غیګه کې خاتم د رسالت لري نور خاری او باندې مقام فضیلت لري نور خاری او باندې مقام فضیلت لري زاشنتری صاحب قرآن دلته ده کل عربی نبی جانان دلته ده او کل عربی نبی جانان دلته ده رحمت عالم د سبحان دلته ده کل عربی نبی جانان دلته ده کل عربی نبی جانان دلته ده کور د بیمارو یادې دوبه په یثرب باندې شولا مدینه منوره محبوب د رب باندې شولا مدینه منوره محبوب د رب باندې اخلی عاشقان نام سمره په ادب باندې اخلی عاشقان نام سمره په زکا چې د خوب زړګي درمان دلته ده کل عربی نبی جانان دلته ده کل عربی نبی جانان دلته ده او رحمت عالم د سبحان دلته ده کل عربی نبی جانان دلته ده کل عربی نبی جانان دلته ده داد د حسن او د حسین او د زهرا وطن داد د عباس او د مرتضی وطن داد د عباس او د مرتضی وطن زارت لپزر کرتا شاد غازما وطن زارت لپزر کرتا شاد غازما وطن زارت لپزر کرتا شاد غازما شان لري صدیق عمر عثمان دلته ده کل عربی نبی جانان دلته ده کل عربی نبی جانان او رحمت عالم د سبحان دلته ده کل عربی نبی جانان دلته ده وای کل عربی نبی جانان دلته ده جنت البقیع کی اصحاب لزرا گلونا دي دا هغه هستی دي چې گواہی تاریخونه دي دا هغه هستی دي چې گواہی تاریخونه دي هر باب دنیا ته د عبرت ډک مثالونه دي هر باب دنیا ته د عبرت پننګ د دین اسلام هر قربان دلته ده کل عربی نبی جانان دلته او کل عربی نبی جانان دلته وی پننګ د دین اسلام هر قربان دلته ده کل عربی نبی جانان دلته کل عربی نبی جانان دلته او جمل هر خوان بلبلان دی په گلشن د یار اے کامل بادشاہ رن مړیږي په دیدن د یار اے کامل بادشاہ رن مړیږي په دیدن د یار
کرانج دستر گودنن خور د وطن دیار کرانج دستر گودنن خور د وطن دیار کرانج دستر گودنن خور د وطن دیار نن دا استاد مینه امتحان دلته ده کل عربی نبی جانان دلته ده کل عربی نبی جانان دلته ده او رحمت عالم د سبحان دلته ده کل عربی نبی جانان دلته ده وای کل عربی نبی جانان دلته ده